الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا مبارک سیرت دا سلسلہ دا اللہ پا توفیق سرا او دا غب رحم و کرم سر روانو واقعات تا تم کل دا ہجرت تا تم کل بینی دو جنگ مؤتا یا غزو مؤتا داغی تفصیل بین شیو بیغین بعد سریه دا ذات السلاسل داغی تذکر شیو بی وسو سریه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لے گلی وی داغی بیان ہم پاخرنی بیان کی شیو بے داغین بعد رزو تاریخی او غٹی واقعی لہ دا غٹ واقعی دا چے تاریخ پی بدل کرے شوئے دے سم لو یا واقعہ او لو یا حادثہ چے اللہ پا غیسر خپل دین لے عزت ورکڑے دے خپل پیغمبر لے دا غمل گرو لے دا اللہ لکھ کرتا پی عزت ملاو شوئے دے او اغا واقعہ دا فتح مکی مکہ سنگ فتح شوئے دے غزوت فتح مکہ دا فتح مکی غزا دا بیو اوگت تاریخ دے او پا دی کی با تفصیلی خبری کی گی زکر چی دا گٹھا واقع دا دیسی وڑا واقع ندا اللہ سبحانہ وتعالی پا دی فتح سر خپل کور خلاص کرے دے آغا کور چی آغے ہدایت گرزولے دے دا طول عالم دا پارا آغا کور اللہ خلاص کو دا آغا خلکونا چی آغا کافرانو مشرکانو آغا فتح مسلمانانو تمیلو شوی دا چی پاقی سر زمکی والا غپرید آسمانونو والم خوشحال شوی دی او بید آغی نباد خلق ننووتی لید اللہ پا دین کی ڈلی ڈلی دیر خلق مسلمانان شوی دی نباد زمک پا دیبانی سم پلاقی دلی دا پا دی فتح سر او اللہ سبحانه و تعالی دا دی فتح تذکرہ پا قرآن کریم کی کڑی دا پا یوسو زینو کی لکا اللہ وی پا سورة الحدید کی لا يستوی منکم من انفق من قبل الفتح وقاتل ندی برابر آغا کسان چی خرچی کڑی دی او جہادون کڑی دی دا فتح مکی نمخ کی او آغا کسان چی اغوی بے خرچی او جہادون کڑی دا فتح مکی نباد دانی دی برابر اللہ وی اگر کل طول دا پار جنتون دی خود دوی مقام پا دیو چت تی چی دا فتح مکی نمخ کی دا مسلمانان و حالات سخ تنگسیا و مسئلی دیری وی او پا دا کی جی چا خرچ کڑی دا او چا جہادون کڑی دا ناغا دیر قربانی ور کڑی دا مقصد زمان دو چی دلتا ما تاستوی چا اللہ پا دی آیت کی دا فتح چی ذکر کرده دے نو داغا فتح دا کم چی دا مکی دا سورة النصر اکثر مسلمانانو تیاد دے اذا جاء نصر اللہ والفتح کل چی راغ لم رست دا اللہ والفتح و فتح دا مکی دلتا مراد فتح دا مکی دا ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا أويبن تخلق چين نوزي با دين دا الله كي دلي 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 خلق بيان نوتي دا الله با دين كي زكي چي دا مسلمانانو يولوي هدف
پاهدافو کی اگه دکاو چی دا اللہ کور اگه دا مسلمانانو لسونو ترش او اگوی التخپل عبادات شروع کی پل عقیده التخوره کی پل جون التدیسی تیر کی لگه سنگه چی غواری نو آغا هدف اللہ پورا کرده او بیدی فتحین بعد پا نورو کافرانو من روح پریوتو چی ایر مسلمانانو اگا مکه فتح کردنو پاتی سشو نو بیا با هر سڑی روانو اسلام بی قبلو دا دی فتح سبب سری اول با سبب ذکر کو هر جنگ هر غزا دا غیو سببی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیسی اچانک خونه دی روان شوی دا مدینی نچیزو مکہ فتح کو حالانکہ دا سلح دا کتا استعادی سلح شوی دا لسو کالو دا پارا جنگ سدے بند دے نو سنگ پیغمبر سی خود دے بس ہو جائی کن اسی خونه روان شوی اگا وجہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کل سلح اکڑا پا حدیبیه کیا وغل تا من تفصیل بین کڑاو دا اگا سلحی پا بنودو کی او پا نقاط او پا ہم پوینٹونو کی ہو دا خبرو چی سوک دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر ملگرے کی دا گواری او دا اگا پا عہد او لوز کی ننوات گواری اگا دا اگا سر شو او که سوک دا قریش سر ملگرے کی دا گواری او دا گوی پا عہد کی ورننوزی او دا گوی پا عقد کی ورننوزی ننوات گواری ننواتیش بیا سر دا خبر لیکلی و چی کم ڈلا او کم خاندان کمی قبیلی چی زان ملگره کو دا پیغمبر سرا نو دا با دیسی شماره لیکی گی لکه دی مسلمانانو سرا چی چا پا دیر ڈلا باندی حمله اکڑا نو حمله پا چا اکڑا پا مسلمانانو اکڑا او کم خاندان چی دا قریش سرا ملگره شو که چا پا دوی باندی حمله اکڑا نو دا حمله پا قریش باندی اکڑا تا خبر پاگا صلح که اولی کلیشو پا دی بانی اتفاق شو کچا مملو اکڑا هر قبیله چی دا مسلمانان سر ملگری کی گی دا مسلمانان سر دا پا دوی حمله پا مسلمانان و حمله دا او هر قبیله چی دا قریش سر ملگری کی گی نو پا دوی باندی حمله دا پا قریشو باندی حمله دا نو پا آگا تیم که خوزاع خاندان چی کمو خوزاع قبیله آگا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر ملگری شد آگا پا عقد دا عهد کی ورننوات او بنو بکر خاندان چی کمو بنو بکر ابن عبد منا دا ورننواتو دا قریش پا عقد دا عهد کی بس ویمون با دا قریش سرائیو سیشو نوز دا خوزاع دا مسلمان و ملگری شد آگوی که بشمار لیکی دا بل بنو بکر دا دا قریش سرشو خد دی بنو بکر او خزاعا پا منسکی دا پوخان جنگون روانو لدوانو قبیلو پا منسکی دا پوخان جنگونو یعنی دا اختلاف پا دوی که دا گا تیم ننه شروع شه بلکه دا جاہلیت تا دور نا خزاعا و بنو بکر دا دیو بالخصم دشمنانو نو کل چی دا سلح وشوا دوان قبیلی پا رام شوی او جنگونه بند شو زکه چی دا خود قریشو سره شو ادا مسلمانو سره شو او دا خوی پا منسکی صلح ها دی بنو بکر خاندان دا سوچو کو جراش موقع دا او خپل بدل بواخلو اگا زور بدل چی پا منگ بانی پاتی دی دا خوزعان بواخلو اسم جنگونه بند چی خوزع خو دا آغا خاندان خو پا ذهن کم نرازی چی با دوی با پا منگ حملکه خو منگ با پی اچانک حملو کو او نقصان بوتا ورسو نو نوفل ابن معاویہ الدیلی دی رووتو دی زن سرے دی بنو بکر خاندان یو ٹولگیم رویستو تردی چی دوی خوزاعا پسی رو رسیدو دی شپی او اگوی پا امن کیو دی پراتو خود امن کیو دی پراتو زکی جلتا سول ہے شوید او اگوی دی مسلمانان سرے دی دا دا قریشو سره دی اگوی پا یو زکی او دو او دیرو چا غیطا ولکی گی الوطیر دا زکی او بای
او دا خوزعه خاندان ولی دی اوبو پخوا کی پراته و دوی دی شپی ورلو دا بنو بکر دی شپی چی ورلو ناغوی باز سوکو دو چا منز کو چا سکول اچانکی پی عملو کرد نو باز کسانی تی علتم رکلو او اغوی دوی نو تختی دو نو حرم تور ننواتو حرم تلارو چی حرم تکل ورسی دو نو علت بنو بکر نوفل ابن معاوی و سلم الوشن اغتیو یا نوفل انا قد دخلنا الحرم من حرم تر ننواتیو دی بنو بکر وطوی نو تا تستا رب را یادو الہا کی الہا اغو توی نوفل وطوی ویلا اله اليوم يا بني بكر بنو بكر خاندان ان اله نشتي الا ما يدوي مات او ما مات زمان معبود را يدوي اصيبوا ثأركم خبل بدل اخلي ويخلي فلعمري انكم لتسرقون في الحرم تسرق بحرم كي غلاغاني كري اذا مخكنا بغلا مشهوري نتاسو بوز دلت السب من شيخ خبل بدل باخلي كان ودخزعاء قبيلي دغ جماعت دوی و تختی دو بنو بکر پسی شاتی دی او توری پسی راگستی دی نو دوی دا بودیل ابن ورقا کور تا ورغلو بودیل ابن ورقا دا دی خوزعا خاندان مشر دی دا کم کسان چی پا کمو چی عمله شیو در و تختی دو دا بودیل کور تا ورغلو نا اگه دروازه بنده و دا اگه دا کور او بودیل نو او دا شان پی بنو بکر خاندان راگه ندکه ده بودیل ده دروازی پا خواه که ده گوی نشل کسان مده کرو ها دغه ټیم که غدر و خیانت سه شده ده چی ده قریشو باز کسان پا کم شریک شوی دی ده خوزعا ده کسانو پا ده وجلو که ده قریشو باز کسانو لکه صفوان ابن امیه حویطب ابن عبدالعزة مکرز ابن حفظ عكرمة بن أبي جهل سهيل بن عمر ديو سلم شريك شويد چي لاب بنو بكر خوزهون ملگري دي رازي چي دوی دا خوزعا ولا وجني منگو بمورشو دا دا شعبان مياشو عتم کالو شعبان مياشو بي ورست قريش پا دي كاربان دير بخيمانشو چي منگو ولي دا بنو بكر سرا مرستا كولا سکیش دا خو منگ سلح ما تکڑا زمانگا و دا پیغمبر پا منز که سلح شئیو نو حارث ابن حشام راگ پا ابو سوفیان پسی پا ورزو کلا ابو سوفیان نو مسلمان شوی او خبره و تو کڑوی قریشو که بازو کسانو دا چل کڑی نو آگا و توی چی دا خودی دا شرکار شوی دی و دا اتساتی چی و والله لیغزونا محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا محمد با پا منگ بانی عمله کی گوره که دینا خبر شو زکر چی صلح شوی دا جنگ بند شوی سنگ دا کار شوی الگرز چی کلا جنگ ختم شو نو دیدی خوزعا قبیلی یو کسو عمر ابن سالم الخوزعی اگر اوو تو لار با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بسی مدینیت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا جمعات کی ناسو را صحابه کرامو سره او دی پسی ورہ گئے ہو شیرون ہے ہوتا شروع کرو ایک دم یا رب انی ناشد محمد حلف ابینا و ابیه الاتلد قد کنتم ولدا و کننا والدا ثمت اسلمنا فلم ننزع یدا ذرا غلی مخفل پریاد میرا وڑے آغا کسانو سر چی زمانگ دا پوخانا ملگر تیادا و حلف دے و زمانگ پلار نکا لیکن دا خپل خاندان یادی او دا بنو عبد مناف یادی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دلی خاندان زمانگ دا پوخانا دے و بل سر چی دے معایدی دی لوزون دی ملگر تیادا بلکہ ویتاسو زمانگ بچی ہے و منگ پلارانیو بچی و تبدیوی چی دا بنو عبد مناف چی کم دے دا دوی مور دا خوزعا قبیلی نوا نو دیسی شو چی دا دا دوی لکا بچی شو نوی تاسو بچی منگا پلارانی ہو دا یو بل کشران و مشرانی فانصر هداک اللہ نصرا اعتدا وادعو عباد اللہ یأتو مددا نو مرستو کزا منگا مرستا
او د الله بندگان رو غواړه مرستې رو غواړه فيهم رسول الله قد تجرد ابيض مثل البدر يسمو صعودا دي سلخکر تیار کړه چې الله پیغمبر پکېمي او اسلحه چولی جنگ لروانی او دیسی بخکاری لکه سنگ چی سپومی پڑکیگی دکی شان بپڑکیگی فی فیلقین کالبحر یجری مزبیدا ان قریشا اخلفو کالموعیدا دیسی لخکر بسی بوده دیسی لخکر لکه دریاب داد پا دریاب چی ده زگونو ده چپی را روانی دکی شان لخکر بسی بوده قریش گوره ویستا لوزمات کرده پیغمبر تلی گیاده ونقضوا ميثاقك المؤكدا وجعلوا لي في كداء رصدا استغى مزبوط لو سي كم تا دا غوي سره کړه وغه مات کړه او په کدا علاقه کې غوي مونږ ترا ما ترا جمشي وما تناس وزعموا ان لست ادعو احدا وهم اذل واقل عددا په کدا علاقه کې مات مشرکان ناسو چې دې چاته خبر ونه رسي او شکر بسیران ویلی وهم اذل و غخ زلیل دی و اقل عدد اشمار کم لگ دی هم بیتونا بالوطیر حجدا و قتلونا رکعن و سجدا پا منگ باندی هم لکڑی و پا وطیر علاقه کی تا سرک سات مخی مو بکن جدوی وطیر کیو پا وطیر علاقه کی پا منگ باندی هم لکڑی پا دیسی حالات کی چی باز پا منگ کی پا رکو کی و باز پا سجده کیو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کل دا خبر ختم کردی و ختمی شوی ویاو وی نصرت یا عمر بن سالم رست دیو شوی فما بریح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حتی مرت بهم صحابہ پاسمان کے وریز راک کار شوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی ان هذه السحابة لتستهل بنصر بنی کعب دا وریز زیر را کید مرستی چه مرست با دا بنو کعب دی خوزعت بنو کعب هم بلکی ندوی مرست با کی بیا بودیل بنو ورقار آگه بودیل آگه دروازی بخوا که جنگ شیو کنه دا خوزع مشر ناغم دزن سر سکسان را روان کرو رالو مدینی تا او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تی تفصیلی خبر ورکو او دیو توی چه قریش گره دا بنو بکر مرست کڑی دا یقینی خبر دا دا بنو بکر مرسته کرده و دا خوزعه کسانی پی وجه لیدی بیا دا وفد روا پش و لار مکیت خوزعه قبیلی دا کم کسان چرا گلی قریشو تا بتاو لگه دا جاخه جوڑه شوید او سم جاخه جوڑه شوید یه ریدو چی سبکی یه انجام با دی کارسه روزی ناغوی یو هنگامی استشاری مجلس رو گوختو دا مشوری دا پار چی سبکو مجلس شورای که نو نپاغی که مجلس شورا دا خبر وطا کلا چه ابو سفیان بولی گو مدینی تا او دی با دا عهد او دا سلحا نوی کی تازه به کی چیزا و چیزا شیوی دا اگا شیوی دی او دا سلحا بنو رسکو بیا به نوی کو بیا به تازه کو او بیا به دیسی نکی گی دیسی با او کوی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا پتو چی دا قریش بسکی اتا اندازه لگه دلیو او دیوی ملگرو تا که انکم بی ابی سوفیان ما تا دیز خکاری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اتوی چه ابو سوفیان برازی او دیده پارا برازی چی لیا شد العقد و یزید فی المده دیبا دا مده دیره اوی بچی لالو استازه کو دیده پارا برازی ما تا دیز خکاری خیر ابو سوفیان دا مکین رووت نو کل چی دی عصفان علاقی تا ورسیدو ابو سفیان عصفان لقیت و رسیدو نوالتا وسر بودیل ابن ورقام الاشو بودیل دا خوزعا خاندان دا مشر کمچه مکین مدینی تلو پیغمبر لی خبر ورکو نو خود مدینی نو پس را روان دیو سر پلارکم الاشوی من این اقبلت یا بودیل بودیل دا کمزی نرالی اتا پتو چی دی خوزعا قبیلی مشر دا قبل زیتنه تلو مدینی تلوی ناغو تیسیرتو فی خوزاع فی هاد الساحل و فی بطن هاد الوادی بس دا زمان دا خاندان سکسانوی گرزو دی ساحل تربت بوزو دی وادی تربت و دی خور تربت بروزو دی سی بچکر راوتیو
ابو سفیان و تی او ما جئت محمد ته ده محمد صلی اللہ علیہ وسلم خواله خونه تیلی ابو سفیان دیرو خیر سره اگو تی نان حال تنیم تی حال تسکو ده فسید بوده لال مکیت روان شو مکیت ابو سفیان وی زده معلومو مچی ده مدینه تلی کنه تلی فسنگ بی معلومه وی که ده دوی ده سورلی ده وخان مدینه تلی نو دو بلازی ما غصه خوللی چی پایی که بیده کجوریم خوللی نو رازی چی کمزی که دوی ودریدلی دی آغازه گورو کمزی که چی آگوی دیره شیوی دی وقتی ترکره اک قزیت ورلو نو علت دی اوخانو آغا پچی پرتی آغای رواغ استه و دیسی ما تکرنو پایی که دن ده کجوری اردو که وو ده خود مدینی نخده کن ده ده مدینی نخده که کجوری خوالت دی کن احلف بالله فالله قسم خرم لقد جاء بديل محمد بديل بمحمد صلى الله عليه وسلم بسي تلا ديكي شك نشتي ده غير نخا ده كان ده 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 كجوري ده دانا وده عدوكي ده ده مديني على مدى جدوي تلي دي مدينيت بي ابو سفيان روتو قبل سفري بوركو لار مدينيت ورسيلو نو ده ده لور خود پیغمبر صلى الله عليه وسلم بنكاكي وكان رامله أم حبيب رضي الله عنه ندي أول ورغي داغي كورت جزا لور داغي سر بملاقاتو كم أول أو أغي تبخبرو كم إيمان ستوي دا واوري كلا جي داغي أو كينا ستوى لو بيو تلعيبان دي لور بدي كورك طوته عنه ناغي تاغ تلعي رطولة كده ابو سفیان و تیلو روی پوه نشم ستا پا دی کار بانی دا تلائی زمان قابل نده و کنزه دی تلائی قابل نیم تا خود تلائی یا چطائی چی صدا قدر اطول اکر و تیوی بل هو فراش رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم دا تلائی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تلائی تی پا دی اقدم مکی پا دی بریوزی وأنت مشرك نجس أو تم مشرك أو بليتي فلم أحب أن تجلس على فراش رسول الله صلى الله عليه وسلم لما نغختشي تدع باك إنسان بتلايبان دكيني ديتوي إيمان ديتوي تقوى ديتوي جذبة دالله دا بار غيرت دا پیغمبر دا بار غيرت دا قرآن و دا حدیث دا پار غیرت و دا هر سب مخکی دا خپل خاندان دا مور پلارنا دا پیسونا دا مال و دا دنیانا دا هر سن با دا مخکی که محبت دا اللہ سر او محبت دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر محبت دا اللہ دین سر چی دا زوروری دا هر چا سر دا محبتنا نو دا ایمانی جذبا ازدکی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا بی بی رملا ام حبیب رضی اللہ عنہانا اگو تیوی لقد اصابکی یا بنیتو بعدی شر زمان بعدوی تا دا شر در رسی دا دیر بدل شیوی بی ابو سفیان ووتو با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بسی وراغ و تیوی یا محمد اشدد العقد اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا عقد بیا مضبوطو دا لوز بیا مضبوطو وزیدنا فی المدہ دا مدت پیم دیرو نا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویلی دیل راگ علیہ وسلم ویلی دیل راگ علیہ وسلم ویلی ویسی چل شوئے دیس زانی زی کچی زنیم خبر ویلی سی شیر نا معاذ اللہ وی پا اللہ پوری پنانی سی اسم نیلی شیر نحنو علی عہدنا وصلحنا يوم الحديبية منكو باقبل لوز باني مضبوط ولا ريو كم لوز چي بو حديبية كي شيو لا نغير ولا نبدل نبا ستبدلی راولو نبا كي ستغير راولو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ولا جواب ورنکو دیو تونو اچاو رازل صلح بزیاتو کی یا مدت بزیاتو ابو سفیان تپتو لگے دی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جواب نور کی لارپا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پسی
ناغه ته وی ته پیغمبر ته که سپارشو کی ناغه ما انا بفاعل دا کار غزنی شم کوله تا دیسی خبره چیزه بگی گوتی نواما وی سید لال پا عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ پسی وی ته پیغمبر ته سفارشو که چی دا عقد نوی کی او دا مدت پا گدیر کی آغوی انا اشفع لکم الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زب و سفارش کو مستا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تھی چی یو زر شیر اسر پلاس کی که نسر شیر پاقی دسرم جنگ کو مزا او تو ایلار شا خبر ہوتا رسول ہیو کا پہ روایت کی رازی چی آغا توی وی آغا و آغا لوزون آغا احدون زر شوی دی وی آغا احدون پری شوی دی وما كان منه مقطوعا فلا وصله الله او كم عهد جمات شويد اللا دي بياد سر نجوليوي قبر ختم شوي ناغو تيوي دير بد انساني اخبال ولي ساتلو چلتا لندرزي بيلال پا عثمان بن عفان بس وی تو تو اگر زمان خبر خود پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خبر ہے اگر سر خبر ہو کہ جی سوی دے قضی ہے زبا سوی بیا ابو سفیان لڑ پا علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ پس اور اگر لور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لور دا علی رضی اللہ عنہ بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہ ملتناستا اور حسن بن علی رضی اللہ عنہما اگر ما شمو دی مور مخیت گرزیدو را گرزیدو و تیوی اے علی ابو سفیان و تیوی وی تغو خیر حمدیل انسانی قن نرم انسانی خپل ولید زمان منز کی نیو حاجت میرا ولده چی ما واپس نکی فشفع لی الى محمد صلی اللہ علیہ وسلم زمان سفارشو که پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم علی و تیوی وی حکی یا ابو سفیان ابو سفیان تباشی پیغمبر خود آغا کاری را دکڑی دے چھ منگو تبکیم سنی شوئے لے تسنگو جلال چھ خبر آسا ہو نا ابو سفیان دکا ٹیم کی دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم غلور التوا فاطمہ اغیت اوازکو یبنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اید محمد لور حل لکی انت اموری بنیکی هذا فیجیر بین الناس دی زویت دی ہوئے اغما شمی ہوتے یاد کو ویدت دیوائی چی اعلانو کی دا امن و امانو خلقو لپناور کی فیکون سید العرب الى آخر الدهر دا عرب و مشرب شیع زمانی پوری یا دیگی بدا خبر ناگیو تیو والله ما بلغ بنی ذاک ان یجیر بین الناس زمان زیو دا اوڑی که ما شم دے بس سب امان ورکی خلقو لاؤ سب خلقو لپناور کی او دے پیغمبر پا مقابلے کی بسوک پناور کی دا کارنی شکے دے ابو سفیان بنا دنیا ٹولو تکتو رشو بدگا تیوی علی رضی اللہ عنہ تیوی یا ابا حسن انی ارا الامور قد اشتدت علی فانصحنی وی خبر دیر سخت شیوی ترا تسوی علی رضی اللہ عنہ تیوی اگو تیز سوی مطالب صفحی دے درکی خود تاکو بخپل دے بنو کنان خاندان مشری اگو یاو وی لارشا پخپل دا امن و امان اعلانو کوزا ورنوزا دا پیغمبر بخواه که ودرگا دا امن و امان و زمان طرف اعلان دا و بیازا ابو سفیان وطی دا امال سفایده را اکی اگوی ما تس دیس خاص نخ کاری جی فایده بدر که غطوی سرات او خواهنو غدق کارو کم اگوی سیده ابو سفیان ورگا جمعت مسجد نبوی تولتا ودرگا یا ایوه الناس زمان تربنا دا امن و امان اعلان تی اخبر تربنا اعلانکو بے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو وی ما دا اعلانکو امید دے چی زمان دا اعلان بسوک نرد کئی نبے واپس کئی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تی انت تقولو ذالک دا خود توے مقوسن دیویری دا خستان تربنا اعلان تی
بس هغه خپل اوخته اوخته او روان شو لاړ مکې ته ابو سفیان لاړ. ابو سفیان چې کله واپس راغی قریش را جمع شوي دي ټول، او ما وراءک هل جئت بكتاب من محمد او عهد سدي وکړو سه کتاب دې راوړو صلح دې راوړو څه خو دې راوړي موږ ته وښایه کنه. هغه ورته هېڅ مې نه دي راوړي. هغه انکار وکړو جواب یې نه راکو، په ملګرو پسې لاړم. خو د دغه انسان چې څنګه تابعداري د ملګري کوي دې زما څوک نه دی لیدلی، دا ملګري څوم تابعدار دي وي. د ابو قحافه په زوی پسې لاړم، وي په هغه کې خو د سره زه خیر نه وم. ابو بکر صدیق یادی د خطاب په زوی پسې ورغلم، فوجدته اعد العدو، زموږ د ټولو اوچت دشمن دقه دی. علي رضي الله عنه بشوره لمن فوجدته الين القوم قبل طولك نرمو ناغره تبي يكارو ينو موكو بتني سي فائده بكاي وكنا بكاي او تي سيري تويلي وي ما تي دغه شان خبره كريت او ما تي دوجي تغزال لما شري د بنو كنانا د قريش مشري نو پیغمبر د تسوي محمد صلى الله عليه وسلم د تسوي قريش وتي هغه د قوي جدا خطوي أنت تقول ذلك. قريش ويلك وغرق شي. دي علي رضي الله عنه بتابع ليس لوبا كريدة. أجي تو غيدة بوري كريدة. وجئتنا بما لا يغني عنك ولا عنا شيء. دا دي سخبري دي راودي شنو بكي زمان سبعي دشتي ونستا. أجي لاري ورالي. نا قوتي ما تنبل الارنو مالون ما سكري. ودا غيو الارو. بي پیغمبر صلى الله عليه وسلم عائشة رضي الله عنه توي بي وی زما د جنگ سامان تیار کا. او دی ورته ووي هیچ چا ته به څه نه وی، زه چرته ځم، بالکل به دا خبره پټه ساتي. او خلکو ته یم وی ځان تیار کړئ، صرف دقه وی ځان تیار کړئ. نو ابوبکر صدیق رضی الله عنه راغی په عائشه رضی الله عنها پسې. هغه لیږه و پیغمبر صلی الله علیه وسلم لرا سامان تیارو. وی لور وی اامرکی رسول الله صلی الله علیه وسلم ان تجهزو، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیتے امر کرے ویا واغوی لی چا سامان تیار کر وی فا این ترینہو یورید اسی وی کم جیتا براوانی اغیلی وا اسی مونے تکی جالتا پیغمبر ہوتا سیوی لیوی خبر با پتا ساتھ ہاوی لعلہو یورید بنی الاسفر باگا زیڑو پسی بزی او زیڑ بنو الاسفر دا رومیانو تولے کی کی دی شوی پر رومیانو بانی املکا یقیل بزن تیاری اگر بیا غلی شوا خوی فلعله یریدو اهل نجد کی دی شی نجد بانی املکا نجد والا باند ابیا غلی شو فلعله یریدو قریشا کی دی شی پر قریش بانی املکا اگر بیا غلی شوا اسی مونه پا دیگی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم را ابو بکر صدیق وتیو یا رسول الله اتريد ان تخرج مخرجا یا رسول الله چرت خود وتو اراده دیدا ویاو نی رومیانو بانی ورزیک وینا اهل نجد ولا بانی ورزی نجد ولا بس وینا فلعلك تريد قريشا قريش بس ورزیکس وینا قريش بني ورس ابو بكر الصديق قلت اليس بيننا وبينهم مده يا رسول الله زمو منسكي ختيم لو نسل هيك الم يبلغ كما صنعوا ما صنعوا ببني كعب تاتك سبتن اللي قدر يجي بنو كعب سرا ويسي جل كده خزاع سرا دوكي وركدي دك خو پیغمبر صلى الله عليه وسلم اگر جهاد چاته ونی ابو بكر سره دا خبر وکړه بس نوري چاته ونی چې کم ترب تروان دي خو سوخ باید وته بیا وی چې مکه ته روان یم نو طول تا اعلانو کو وی زن تیار که خلکو زن تیار کو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم باندو تم اعلانو لگو خوشا چی کم باندیوی کلیو چی زن تیار که نو باز خلق مدینی ترالو او باز پلارکی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ملگری شو لکه بنو سلیم خاندان دا پا مدینه کی مدینی تنو را گلے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پلارکی دیو سلم ملگری شو او باز قبیلی مدینی ترالی لکه اسلم غفار مزینہ اشجع جوہینہ دا قبیلی مدینی ترالی او دیسی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر یو لخکر جمع شو دا لسو ذرو کسانو لوی لخکر جمع شو لوی او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیدہ گا ٹیم کیو دعا و گفتا وی اللہم خذ العیون والاخبار عن قریش
حتى نبغتها في بلادها. يلا د قريش د جاسوسان د دغوی د پریکا دغوی د اغوی ته د خبر رسید پریکا یا الله چا غوی ته سره خبر ونه رسی او موږ په غوی باندې اچانک حمله وکړو. بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم روان شو په دې سلارو کې چې هغه د دوو غرونو په منځ کې او په هر غر باندې یو ټولګی به ودرول په دې غر په دې غر په منځ کې په خپل روان او دا به وی چې څوک راځي او تاسو یې نه پیژنئ واپس کوئ. ناشنا کار پیغمبر صلی الله علیه وسلم بل وکړو. یو سریه ولیږله ادم علاقې ته ده. ادم د مدینې نه دسې شپږ دېرش میله کې دی او مخکې ما د دې ادم علاقې یو تذکره کړې وه که چاته یاد دی. هغه علاقې ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم ابو قتاده ولیږو وایي بس دا کسان ستا سره ملګري شو ځه چېرته یا رسول الله ادم ته ځه. نو دې نه بالکل دې چې ښکاره شو خلکو منځ کې مشهور شو چې حمله په کوم ځای باندې ده ادم علاقې باندې دی. سره هغه طرف ته لاړ هلته چې لاړ بیا د هغه ځای نه واپس بیا راغلی دی پیغمبر سره بیا ملګری شی و. نو دا کار پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې دپاره وکړو دا کار یې دې دپاره وکړو چې خلکو ته داسې ظاهره شي چې موږ هغه طرف ته ورغلي وو. په دغه دوران کې یو ناشنا کار وشو. هغه دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله هم مکمل تیاری وکړو روان شو مکې ته. حاطب ابن ابي بلتعا رضي الله عنه صحابي دي هغه په دغه ټیم کې یو خط ولیکو قریش ته او په کې ولیکل چې پیغمبر در روان دی حمله کوي په تاسو باندې. دا خط یې ولیکو او د مزینه قبیلې یو ښځه وه هغې له یې ورکړو او هغې له یې مزدوري وټاکله چې زه به تاله دومره مال درکم خو دا خط به قریش ته ورسي. دا حدیث او دا واقعا په صحیح بخاری صحیح مسلم کشتی علی رضی الله عنه وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم زولی گلم او الزبیر بن العوام او ابو مرثد یا ابو مرثد الغنوی رضی الله عنهم دا دری ونه ولی گل او دا دری ونه شاه سوارانو وی تاسو لارشی و علاقیت بورسی روضت خاخ اگا علاقیت ولی کی روضت خاخ دا دا مکیو دا مدینی پا منز که دا زیده التی او خزده الله اوس پیغمبر ته درس خولی التی او خزده د مشرکانو دا غی سره یو پانه دا یو خطه بعضی روایتونو کې دی نوم راغلی چې دی نوم دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته نوم یې سارا دی سارا. دا غی سره یو خطه د حاطب ابن ابي بلتع چې مشرکانو ته لیکلی دی هغه خط مال راوړی خو یې صحیح ده. علی رضی الله عنه موږ روان شو هم پاک قضی کې موږ د زنانه ومونده کمزې چې موږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ذکر کړه بالکل حق قضی ته وی موږ ته چې کتاب چی شو اپانه چی شو هغه چې ما سره خو هیڅ نشته وی موږ دغه هغه سورلې ودرولې سامان مو له ټولو کتو سبق یې نه وو. وی به دې ملګرو وی چې ردی سره سنشتي وی ما ته چې ګوره دا خو تاسو ته پته ده کنه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دروغ نه وي. هغه وی او نو هغه څنګه ویلي چې دې سره شتي خوشتي و سره بس وته وی قسم می دی که دا کتاب دی راونه ویستو دا خط کنه نو دا جامی دینا طولی و باسه و پا دی وی روالا بس آقای دی خپلی بڑی تلاس کرده دی بڑا که آقا خط پت کرده آقای رواغستو او دلی ورکو دی اغا خط ویڑو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی خط کولاکو پا ایکی لکلی چی قریش تی لکلی دی پیغمبر در روان دی بتا سو عمل کے داڑی ناشنا موقف و پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوک دے جذبات و خبری نی داری کیو سڑے رہو لگیو لیکن ان سبا دا چې ډیر دي د کفر د ټاپو مشینان ډایرکت د کفر ټاپې لګوا ویا حاطب ما حملک علی ما صنعت. حاطب دا دې څه کار کړی ولې تحقیق په کار دی ولې ته دا کار کړی. هغه یا رسول الله تعجل علی تعجیم کوه یا رسول الله فیصله کې تعجیم کوه زه مرتد شوی نه یم نه مې دین پرېښودی
او نه دا چې زه په کفر راضي یم نه بیا دې ولې دا کار کړی وی یا رسول الله تا پته لري چې زه قریش کې خو نه یم خو د هغوی حلیف یم بل خاندان یم خو د هغوی سره په حلف کې ورننوتی یم او د هغوی سره ملګری یم په هغه وخت کې د پوهانه یعنی دا کم مهاجرین چې راغلي دي د مکې نه مدینې ته نو دا خو قریشو کې دي که نه هغه ورته یو نو د دوی هلته خپلوان شتي چې د دوی د بچو خیال ساتي ځکه چې هلته هغوی په قریشو کې دي که نه خو زما خو څوک نشتي چې زما د خاندان هلته خیال وساتي زما خو نسب نشتي په قریش کې که نه او هلته زما خاندان پاتې شوی دی بچي پاتې شوي دي ما ته دا پته و ای د الله پیغمبره چې الله به ته زورور کوي په کافرانو باندې دا ما ته پته ده که زه دا خط ولېږم او که ونه لېږم خو ما دا کار دې دپاره وکړو چې ان اتخذ عندهم یدا یحمون بها قرابتي زه به دا خط دوی ته ولېږم نو دوی به سبا له زما بچو ته او خپلوانو ته نقصان نه رسېږي به چې یاره حاطب خو ډېره ښېګڼه موږ سره کړې وه موږ له خبر راکړې وه دې دپاره مې دا کار وکړو ولم افعله كفرا ولا ارتدادا عن ديني او دا کار ما دي لپاره نه دي کړی چې زه کفر ته وړېدلم یا مرتد شوی یم چې دا خبره وکړه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي اما انه قد صدقکم دا سړی رښتیا وایي دا کار د دې لپاره کړی په روایت کې راځي چې صدق رښتیا وایي ولا تقولوا له الا خيرا دا ته بس نه وایي ګورې عمر بن خطاب وایي رسول الله انه قد خان الله ورسوله والمؤمنين اذا الله پیغمبره ته ورشته ورشته خو خیانت کړی د الله سره د الله د پیغمبر سره د مؤمنانو سره خیانت کړی فدعني اضرب عنقه ما اجازه تر کې جره سټ تی وو پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه انه قد شهد بدر دغه بدر په غزا کې شریک شه او لته ته پته نه چې الله را ښکاره شوی دی او بدر والا ته یې ویلي و اعملوا ما شئتم فقد غفرت لكم تاسو چې څه کوئ کوئ ما بخلی یې د عمر بن خطاب رضی الله عنه د سترګو نه اوښکې روانې شوې او دی وی الله ورسوله اعلم الله او د الله رسول ښه پوهېږي نو بیا الله دغه ایتونه نازل کړو د سورة الممتحنه د اولني ایتونه يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء أي إيمان والو زما دشمنان ودخفل دشمنان دوستان ما جولو جتا سوت دمين محبت خبري لي كي من دغا يتكي دا اللوي وي دي خلقو دا حق انكار کرده دي خلقو پیغمبر ويسته دا مكينة تاسو ويسته دا مكينة پا دي وجه أن تؤمنوا بالله ربكم جتا سو بخفل رب إيمان را وده نو دې څه کار به بیا نه کوي الله وایي و دې ځای کې ګوره اولنۍ وقفه دلته د سوچ خبره هغه ده حاطب رضی الله عنه معمولي سړی خو نه دی که نه مسلمان صحابي او بیا په مهاجرینو کې دی او ده هغه راز ښکاره کوو ګوره د دلیل دی په دې باندې چې د خطا نه او د غلطۍ نه ساتونکی ذات هغه الله دی او انسان کمزوری دی د ده نه خطا کیدی شي دی په غلطۍ کې واقع کیدی شي انسان کمزوری اوس ده ګوره حاطب رضی الله عنه معمولي سړی خو نه دی که نه د بدر په غزا کې شریک شوی دی هجرت یې کړی د پیغمبر ملګری خو دې ځای کې په یو اجتهادي خطا کې واقع شو ادا کوشش کړه و دي و یاسم ګټه د الله او د الله د رسول ده و زه به دا کار دې لپاره وکړم چې زموږ خپلوانو ته نقصان نه رسي بله د سوچ خبره دا ده د پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه پراخه سینه دا پکې غټه فایده ده پراخه سینه ښه پارام ورته وایي ما حملک علی ما صنعت حتی به دا کار دې ولیکو دا نه چې غوسه شو راوی نیسي او څنګه ولي نه نه ښه پاره ولې دې کو دیسي چې کله هغه خپله خبره وکړه وی صدقه سړی ښه رښتیا وایي څه ورته نه وایي او بیا بل طرف ته فایده د عمر بن خطاب رضی الله عنه ایماني غیرت ابګې راښکاره شو اجازه ترې وغوښتو
چې یا رسول الله اجازت راکه هو اجازت ورنکو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی قصې ته دی واقعې ته ډیر په نرم زړه سره وکتو او په ډیر پراخه نظر سره وکتو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نظر ډیر پراخه تنگ نظر یې نه و جو بس حاتم دا کار کړی بس مړی کوي منافق دی نه وی کچو سنگا ولی سوچی پکی وکو بیا وی سړی رښتیا وایي نو مؤمن له پکار ده چې هر ځکې د دسې چې حادثه ورته رامخته شي هلته سینه غټه ساتي نظر پراخه ساتي تنگ نظر به نه ساتي او نه به تنګه سینه ساتي نو دې واقعې نه ګوره دا فایده راووته یو مؤمن اگر که جنتی دی حاتم رضی الله عنه یقینی دی چی سه دی جنتی دی خو بیا په خطا کې او په گناه کې واقع کیدیش کمزور دی گناهونو نه پاک څوک دی هغه پیغمبران دی او کمال کامل ذات څوک دی پورا هغه الله دی د دې نه دا فایده م راووته رد پا تکفیریان و خوارجو باندی مسلمان و پا یو گناه باندی نه کافر که او یا داریک چو با تا کافر سر رابطه کردی تا کافری نه بازو که با دی اولی دی چیره کافر سر دلاس ملاو که گنه پتا بم فتوی راشتاتی جده سده کافر دی دا مرتد دی او دا درباری دی او دا دگه دی او دا دیسه نه دیزی که گره پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حاتب تا کافر خونه دی ویلی کن بلکہ اللہ چی بے کم خطاب کرے یا ایوہ الذین آمنو اے ایمان والو ایمان والو کہ اللہ دن نکڑے دے کافرانو تے نہیں رویست دینا بلدہ فائدرہ ہوتا جی رخپلی غلطی اعتراف کول پا دیس رب دے اللہ بچ کئی اگر رخپلی غلطی اعتراف کو دینا دا فائدہ مروتا چیر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا نبوت رشتین نبوت تے زکر چیو گر آگا سن خبر ورکوی دا زنان بالتایی رو دتخا خلاقا کی نو خدا و تعالی ویلی کن دینا دا فائدہ مروتا چی ماف کول در طول نگورا کار دے کسو خطایشی دا آگا ات مافی کول در طول نگورا صفت تے دلتے ہو اسی یو فائدہ بر ذکر کم زړه ته میرالا مصطح رضی اللہ عنہ کله چې عائشہ رضی اللہ عنہ باندې هغه بہتان ولګیدو مصطح په کوم خبرې کړې وې کنه هلکه مصطح هم صحابی دی او په بدر کې شریک شوی دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیا په مصطح باندې حد قائم کړی او دلته په دغه باندې حد قائم نشو په حاتب باندې نو پاگا ولی حد قائمی گو اغم پا بدر کی شرک شوئے کی دیشی پس نا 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 اغم خطا شو دیم خطا شو دا اغم خطا شو جواب داری مستح چی کم کار کڑو نو شریعت داگه حد خواله دی او دا دی کار خو حد نده خواه شوه کن نزکا پده بانی حد قائم نشو پا آقا بانی حد قائم شو زکا چی شریعت کی جب چا بانی تا بہتان ولگه نو داگه حد خواه شوه دی صورت النور کشتی کن بل دینا دا فائده روه تا چی حد قائم ول داگه تا فائده دا ساتی علمی مسئله او فائده منه حد قائم ول قصاص نافذ ول شرعی سزاگانی ورکول دا دا حاکم وقت کار دی او دا دا امیر و دا مشر کار دی یعنی چیزا با مرا پاس موتا با مرا پاس یو هر شڑے بلی گئے حدود بقائم ای آگا مڑک مرتد دی داگا مڑک مونز نکی آگا مڑک جادوگر دی داگا رجم کده زینا کرده ادن اللہ سپرده غوغا با جوڑش دلیل پیدا دی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ چکلے دیتا پوسکو عمر بن خطاب وی رسول اللہ اجازت رکھو اجازت نیشتی مطلعی چی مشرشتی نسازا ورکول دا غی کار دے دا عمر رضی اللہ عنہ کار ندے ورسیدی با دی مسئلہ کنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا مدینین ہوتو او سو کسان وسرو لزر کسان وسرو
او مهاجرین او انصار و سر طولو او دا در روجی میاشوا دا در روجی میاشوا او غوی روجیم نیولی وی در رمضان میاشوا لسم رمضان و لسم او اتم کالو دا هجری بیا مکی تا پنو لسم رمضان رسیدلی مدینه باندی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو صحابی مشرکو ابو رحم کلثوم ابن الحسین الغفاری بعضی روایتونی کی رازی عبداللہ ابن ام مکتوم مشرکڑے نو سنگ برا دوانا روایتونی جمع کو دا بدیسی جمع کو چی ابو رحم مشرکڑو با مدینه باندی عام او عبداللہ ابن ام مکتوم مشرکڑو با منزه باندی چیتا امامتی کی بتا مشاری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم روانو یو ناشنا واقعی بگی دارا پیغشو یو علاقی تا ورسیدو ابوا یا ودان نو علت دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا مور قبر دی نو حدیث کی رازی چی امام احمد بن حنبل رحم اللہ روڑے دی امام ابن حبانوم روڑے دی برید ابن الحصیب رضی اللہ عنہ روایت تاوی منگ دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سرو فنزل بنا ونحن معه یو زیکی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کوشو منگو سرو دقی زیکی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تلے دا مور دے قبر زیارت لہ دقی دا برائیدہ چی کم واقع بینی وی دور کات منزی بیا ہوکو او بے منگتا مخروالا وعیناہو تذریفان نسترگو نوخ کی روانی وی عمر بن خطاب رضان پسی پاسی دو ففداہو بالابی والام مور پلاری پی قربان کرو یا رسول اللہ زمان مور پلاری دی پتا قربانی مالک سی چل دی تا سو جاڑی وی ما دا خپل رب نے اجازت غوختو چیلے مور دا قبر زیارتو کم نو اجازت راکو او وی ما تی اجازت غوختو چی بخانه ولو والا منو دا بخانی اجازت رانکو فدمعت عینائی دکی دل اسمی دسترگو نو اوخ کی روانی شو دیزی که فائده داشوا چی دا مشرک دا قبر زیارت سده جائز ده او نهی دا کافرانو دا پار بخانه گختونه نهی را گلی دا چی نب بخانه با نگوار او دیزی نه دا فائده را ہوتا چی دا مور پلار اگا نه ختمی دون که حق پا انسان بانی دا مرگ نبا دومی او اوچت بچے اوچت اولاد آگئی چی نمور پلار دا پار بخانو گواری دا مرگ نباد دا دا طول ناگا اوچت بچے اوچت اولاد زمانگا پختنو کی دا دیگر کمی دا مور پلار دا پار دعا گانی دا گوی پنم صدقا دا گوی سر خک اول دا مرگ نباد دا با منگی گت کمی دی بس دا گئی چیر پا دی اولنی ورزی امیخ غوالا لکا دا بگیا خسڑے دی او بیا ورس تا طول جا خدی که روانی جر از مکا بسنگ تقسیمی یو مال بسنگ تقسیمی دا آغا بچو کار دی چی آغا دا دی مور پلار سر پسیمانو سر محبت نکی می کم سڑے چی پا مور پلار مینی ناغوی دا پار پا مخا بخانی گواری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم روانو بیا روان شو مخیت مکیتا یو علاقیتا ورسیدو نبیق العقاب نبیق العقاب مکی و مدینی پا منسکی التو سر ابو سفیان ابن الحارث ابن عبد المطلب ملاوشو یو خابل ابو سفیان سخر ابن حرب دادی ابو سفیان ابن الحارث ابن عبد المطلب در رسول سم در ترزویده حارث در رسول سم ترده کن دا دا غزوی دی او دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم رو روم دی رضائی رو ری دی حلیم السعدی السعدی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا آگئی پیس کلی دمس کلی نو یو پا دیلا رکا ابو سفیان مخیل را گئی دویم عبداللہ ابن ابی امیہ ابن المغیرہ دیم مخیل را گئی او دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا ترور زوی دی دا عاتیکی زوی ده و عاتیکا ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ده والد سیب
خور وا نو دوان خپل مخی لرالو دا یو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ترز ویری او د دویم سره د ترز ویری او د دویم چې کم دی نو دا د ام سلم روروم دی ام سلم رضی الله عنها د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بی بی دا غیر رور دی د پلار د طرف نه په مور کې وسر نه شریک پلار کې وسر شریک دی دا ابو سفیان چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره نبوت نه مخکې ډیر خو خو چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته نبوت میلاو شو دا شاعر او شاعر د ابو سفیان او یاد ساتي ګور دا ابو سفیان نه دی ګوره هغه مشهور نو دی ابو سفیان به پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې په شعر او شاعری کې ډیری بدې ردی وی ډیری تنګ کړو پیغمبر صلی الله علیه وسلم بې انتهای تنګ کړو او حسان ابن ثابت هغه مشهور شعرونه چې کوم دي هجوت محمدا فعجبت عنه وعند الله في ذاك الجزاء هجوت محمدا برا تقيا رسول الله شيمته الوفاء دا مشهور اشعار غير د برت کې ویلي دي حسان رضي الله عنه دي ابو سفيان برت کې ویلي د پیغمبر صلی الله عليه وسلم په شعر او شاعري کې ډیر بدره دي ویلي دا دویم چې کوم دي عبد الله ابن ابي اميه سيرت كرازي كان من أشد الناس إيذاء لرسول الله صلى الله عليه وسلم دير زياد تكليف ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم تبا مكة كرا سواله بعض ما ذكر كده مو پاغا سيرت پاولاني در سنوك نو ده دوانه چه كره ده پیغمبر مخيل رالو أعرض عنهما پیغمبر صلى الله عليه وسلم تمخوالو أغوية منغورنا نوزو منغورنا نوزو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پر نہ نو ام سلم رضی اللہ عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو یا رسول اللہ دا یو دی دا ترز وی دا بل دی دا ترور زوی دی نو دوم رہے مبت بخت کو جی تے پر دین پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو اللہ حاجت لی بھی ما زما دوی تے ضرورت نشت دا ترز وی چی دی نو زما عزت تار تار کڑے دا ما بس بشیر و شاعری کی خبری نہ کو دی دا بل چې کوم دې ترور زوی دا خو بس خرګنی کوم راځي فهو الذي قال لي بمكه ما قال دا خو موږ سره هغه سکړي دي په مکه کې چې سکړي دي هغه ته خبر ورسید نه ابو سفیان او د سره د زوی راغله او جعفر نه هغه قسم وخوړو د ابو سفیان وی یا به پیغمبر موږ له اجازه راکړي چې موږ سره ملاو شو او یا به زه د خپل زوی د ځان سره روان کم او به وځم په دې ځمکه باندې چې چېرته لاړم بس مړ به شم د لوږې او تندې نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته چې کله پته ولګېدې هغه ډېر نرم زړه و چې دی وایي چې زه به وځم او د زوی به ځان سره بوځم بس اجازه ته ورکړو نو په هغه ټیم کې علي رضی الله عنه ابو سفیان ته دا خبره وکړه وي تاسو په خپل به پیغمبر پسې ورشئ او دیسې ورته ووایې څنګه چې د یوسف علیه السلام وروڼو یوسف علیه السلام ته ویلو قالوا تالله لقد اثرك الله علينا يوسف عليه السلام رونو سو يوسف عليه السلام وي الله ته په موږ باندې راخکار کړی وان كنا لخاطئين او موږ په غلطه یو موږ ملامت یو کله چې دی ورل ابو سفیان پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې په ډاری کې دغه خبره وکړه تالله لقد اثرك الله علينا پیغمبر او ته لا تثريب عليكم اليوم اسم ملامتي ان انت سبحانني نشتي يغفر الله لكم الذي تزوب فيه نو په دغه ټیم کې ابو سفیان اسلام قبول کو او عبد الله ابن ابي اميه هغه اسلام قبول کو او پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه دوانو نه اسلام قبل ول ومنل او دغه اسلام بیا ډیر خیسته شو ابو سفیان خو به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره ولاړو سم سره ولاړو مضبوط او تاسو ووري د حنین په غزا کې لري د ډیر ناشنا مواقف تیلته او عبد الله ابن ابي اميه دیم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره یدي فتح په دې غزا کې شریک شوی او په حنین کې شریک شوی او به د طائف په غزا کې شهید شوی دی نو دې دوانو په لاره کې د قضیه کې اسلام قبول کو چاچا ابو سفیان او عبد الله ابن ابي اميه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ماته استوی جروجی به منی ویلی نو خلقوم روجی نه ولید پیغمبر صلی الله علیه وسلم روجی او دې سره دې پر روایتونو کې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به دې ډیری تندینه او ډیره ګرمیونو په دې مخ او په دې سر به وباړولې او داګه
تکلیفونه دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم او صحابه کرامو زمونږ د پاره اوچت کړی دی چې دوی تر دین ورسی. نو ځکه عبدالله ابن عباس وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم روژه وه او موږ ورسره ریزي وتي وو. بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم یوه علاقې ته ورسېدو، کدید ورته ویل کېږي. کدید دا اوبه دي، اوبه د عصفان او د قدید علاقې په منځ کې. نو دغه ځای کې روژه ماته کړه او ملګرو هم روژه ماته کړه. یو روایت کې داسې راځي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وویلی شو چې یا رسول الله، بعضو خلکو روژې نیولی چې تاسو نیولی. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه کدید علاقه کې یو لوښی د اوبو راوغوښته او د ټولو په مخ کې اوبه وڅښلې، روژه ماته کړه. نو هغه ټولو ماته کړه. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته داسې هم وویل، انکم قد دنوتم من عدوکم والفطر اقوی لکم. ورورو تاسو نږدې کېږئ دشمن ته او بوزه، او دا روژه ماتول ستاسو دپاره غوره دي. د هغوی رخصت و. فمنا من صام ومنا من افطر. چا روژه نیولې وه، چا بوزه کړې وه. خو بیا چې کله نږدې شو چې په سبا له بیا مکې ته ورننوتو، نو بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم امر وکړو اوس به روژه نه نیسئ. ټولو ته اوس به روژې نه نیسئ. مخکې خو صحیح د چارې نه وي، چا نه نیوي. اوس نه، ځکه چې اوس به دشمن ته بیا مقابله کې بیا کمزوری. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دغه علاقه کې، کدید علاقه کې، روژه بیا ماته کړه. دغه ځای کې یو ناشنا واقع را پیښه شوه، هغه به ذکر کوم او بیا وخت موږ سره ختم دی. صحابه کرام یو علاقې ته ورسېدو، مر الظهران. پیغمبر صلی الله علیه وسلم او صحابه کرام دغې ته ورسېدو. نو هلته دوی ځان له میوې شو کولې، ګرځېدو په دې ونو کې، یو طرف ته کیکرو ونیو او بلې ونیو، د ګرځېدو په کې. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم پکې هغوی ته وویل چې دا دا میوه پکې دغه کوي او دا ده. نو هغه ورته، یا رسول الله، اکنت ترع الغنم؟ تا ګوره بیزی ساتلی یا رسول الله، ځکه دا مهارت خدا ګچی چې بیزی ساتلی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه، وهل من نبی الا وقد رعاها؟ پیغمبر ساتلی دی بیزی. نو عبدالله بن مسعود رضی الله عنه ونې ته برختلی وه، دا میوې را شو کولې. نو چې کله به دا سیلی راله او د ونې دا خاخ به وخوځېو، نو عبدالله بن مسعود به ورسره وخوځېدو. هغه د بدن نه ډېر کمزوری و، د هغه دا پنډۍ ښکاره شو. صحابه کرام وخندل، ډېرې نری پنډۍ وي د هغه. وته مم تضحکون، تاسو ولې خاندي؟ هغه یا نبی الله، من دقه ساقي. عبدالله بن مسعود دا پنډۍ ډېرې نری دي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وته، والذی نفسی بیده، په هغه رب مې د قسم وي د چا په لاس کې چې زما سا ده. لهما اثقل فی المیزان من احد. دا پنډۍ د قیامت په ورځ په تله کې د احد غر نم زیاتې درنې دي. دا معمولی سړی خو نه دی، په بدن څه کار کېږي؟ یو سړی د پیړ سټی دی، دا سټی دی او ښه د باډۍ نه غټ دی او باډي ساتلې ده دغه له چینجوله او خاورو له دغې له به وړي. نه عبادت شتي، نه ذکر او اذکار شتي، نه د الله دپاره بدن استعمالول شتي. خو دا بدن یې دغه دغه له ساتلی ده. په دې خو کار نه کېږي زما بدن غټ دی. کار په دې کېږي چې انسان کې څومره ایمان دی. ټوله خبره د ایمان ده، ټوله خبره د تقوا ده، دینداری ده. چې چا کې څومره دینداری ده زورور دی. عبدالله بن مسعود رضی الله عنه پنډۍ کمزوری دی په وزن کې، خو زورور دی په ایمان کې. جبل احد ته وګوره په مدینه کې غر دی، څومره غټ غر دی، دا پنډۍ د غر نه درنې دي. دا د ایمان زور دی کنه. نو دا واقع په دغه ځای کې راپېښه شوې وه. یو بل کار دغه ځای کې دا وشو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه مر الظهران کې د شپې ملګرو ته دوی ور بل کوي، ټول ور بل کوي. خلکو ورونه بند کړي، هر سړی بس یوسو سره جمع شي، ورونه بل کړي لس زره کسان. نو ډېر ناشنا منظر جوړ شوی و، ځکه چې تکه توره تیاره ده او لس زره لښکر او بیا ځای په ځای ورونه لګېدلي. نو هغه ناشنا منظر و. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم په چوکیداری باندې
عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ مشر کڑے ہو پا دی باندی با اکتفا ہوکو انشاءاللہ پر روان درس کے او دا مکی دا فتح کول دا پا یسو قسطونو کی زکی چی دا واقع لگ تفصیلی دا نو انشاءاللہ پر روان درس و بیان کم دا دیزی نبا خبر شورو کو چی وو رغوی بلکو بیا عباس رضی اللہ عنہ ہجرتو کو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تر عباس رضی اللہ عنہ اغم راگه در پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ملاو چو نو ادر غزینه با انشاءاللہ دا واقع بیا مخی بوزو اللہ دی منگا پوکی با قرآن و حدیث من دی واللہ سبحانه وتعالی دی منگا دا صحابه کرام و پا نقش قدم روان کی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین.